أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العلي العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. دي هر سنه دي مخکې دي ژوندون نړیوال راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو او کارکونکو ته تحفه دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاندې کوم چې په لفظ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ده. عزیزانو الله متل دي صحت په جامه باندې پټ لره. ما په تکرار سره دا خبرې کړې وې چې د دین په زده کړه کې شرم نسته. یو چاله ما پوښتنه کړې وه چې زه په بعضې مواردو باندې نه پوهیږم خو چې پوښتنه کوم شرم راته درېږي. نه، د دین په زده کړه کې شرم نسته، بلکې تاسې به د دین زده کړه ضرور ده او په هغه باندې عمل کول ضرور دي. د دین زده کړه، د قرآن زده کړه، د احادیثو زده کړه، د تشریعي احکامو زده کړه له ځان نه نه کیږي او نه دي موږ به تاسې په خوښه پورې تړلې ده، بلکې دین الله جل جلاله قرآن را لېږلی دی او نبی علیه الصلاة والسلام مفسر دی قرآن دی، احادیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم تفسیر دی قرآن عظیم شان دی، الهی احکام الهی فرامین موږ به تاسې ته راوړي دي، بیان کړي دي، د هموغو مطابق هو به هو به موږ عمل کوو، په هغه به ځان پوهیوو او بیرته به یې سرمشق یا برخلیک د زندګي په هغو مطابقت سره ټاکو او په هغه به عمل کوو. که چیرې دایې چې یو څوک د دین په زده کړه کې شرم وکړي، پوښتنې ونه کړي، علما کرامو ته ورنسي، فقهاو ته ورنسي، ځان ښه پې پوه نه کا، اول خو به یې د ناپوهي همداسې پټه پاتې سي او دوهم به هغه عملونه چې دوی سرته رسوي خدا نه خواسته چې هغه عمل یې سرته رسولی وي او هغه عباس وي. عباس دا معنا وي چې په هغه کې هم وخت د دنیا ضایع کړی وي یا هم پیسې مصرف کړی وي او هم بیرته نه عمل بدل ګټه د آخرت نه پی، نو خسر دی. خسر کوم تاوان ته وایي چې هم د دنیا تاوان سوی وي او هم د آخرت. یا یې له داسې کار باندې عمل کړی وي چې له هغه نه رسول الله او اسلام منع راوړی وي، یا یې داسې عمل نه ځان ساتي له هغه نه هغه سرته نه رسي چې د هغه په کولو باندې مسلمانان رسول الله صلی الله علیه وسلم او یا شریعت غرای محمدی مامور کړی وي. نو د دین په زده کړه کې شرم په کار نه دی، بلکې د دین په زده کړه کې پښتنې او ځان پویول ضروری دي او بیرته په هغه باندې عمل کول هم ضروری خبره ده. نو بله خبره دا کومه، که چیرې تاسې مطالعه کوئ، کتابونه لولئ او بیا په عباراتو په متن د کتاب باندې نه پوهیږئ، د هغه مسلې یا د هغه احکام د شریعت یا د هغه احادیث د بیانولو په هغه موضوع باندې مقصد نه پوهیږئ، تشریع هر څه چې لولئ مطالعه کوئ له هغه نه تاسې یو شی نسئ اخیستلی، ځان نسئ پرې پوه کولی، د هغې په معنا او مفهوم باندې نه پوهیږئ، نو زر تر زره علمای کرامو ته، فقهاو ته، محدثینو ته او مراجعه وکئ، قاری صاحبانو ته مراجعه وکئ او په هغه باندې ځان ښه پوه کئ، ځکه دین له ځانه نه زده کیږي تر څو ولاړ نسئ او هغه زده نه کئ. دغه دین له ځان نه چې بیانوي دا یو صفت د خوارجو نه دی چې په هغه کې غټ بحث ته ضرورت دی چې خوارج څوک دي. خوارج هغه خلق دي چې هغه له ځان نه دین بیانوي، له ځان نه زده کوي او بیانوي نه، بلکې دین به زده کوي له علمای کرامو، له شیوخو، له ائمو، له محدثینو، له مصنفینو، له فقهاونه او بیا به بیرته خلقو ته بیانوي. بیا هم دا خبره ده چې د ټولو خلقو علم یو سان نه دی، یا د ټولو مسلمانانو علم یو سان نه دی، د چا علم ډیر وي، د چا لږ وي، د چا ضبط یعنی د حافظه ډیر قوي وي، د چا کمزوري وي. نو دغه وخت کې چې دی علم زده کوي او یا یې بیانوي، نو په علماو کې هم درجه بندي او تفاوت سته. بعضې علما ډیر علم لري، په هر څه باندې ښه پوهیږي او سړی زر پرې پوه کولی سي د تدریس په مرحله کې یا تقریر کوي په منبر باندې، هغه څه چې بیانوي په هغه باندې خلک ښه پوهیږي او ښه چې دا بیان کوي له هغه نه ښه آخذه اخیستلی سي. بعضې علما دي چې هغه د تدریس په مرحله کې هم او نور تقاریر څه کوي یا بعضې وخت کې استادي کوي، څوک زر نه پرې پوهیږي،
پووی خو بل نسی پو کولی بعضی علما په خپل پو دی بل نسی پو کولی بعضی بیا پو نه دی چې بل پو کا نو په دواړو حالتونو کې به کوشش کوی تر څو ځان ښه پو کوي بیا یې خلقو ته بیان کوي له ځان نه دین نه بیانیږي بلکې دین به زده کوي کتابونه معتبر کتابونه به پسې راګوري اختلافي مسایل که منځته راغلل د هغو به ښه تحقیق کوي چې کومه خبره کومه موضوع کومه مسله صحت یې ډېر قوي و د مقبولیت د اکثر علماو په نزد باندې راغلی و یعنی صحت او صدق د اکثر علماو په رایه باندې راغلی و په هغه به عمل کوي او هغه به خلقو ته بیانوي هغه ضعیفه مسایل چې بعضې جوو کې راځي قوت نه لري صدق ډېر ثابت نه وي بیا به څنګه کوي په هغه به ځان پو کوي او خلقو ته به کوم شی بیانوي چې هغه د جمهور علماو اتفاق پر راځي او قوي مسایلي په اختلافي مسایلو کې به هم ډېر تحقیق کوي ځان به ښه پې پوهوې کومو مسایلو چې شریعت اجازه درته کوي چې په دې باندې عمل وکړي او خلقو ته بیان کوي هغسې به کوي نو الله جل جلاله د ټول مسلمانان د خوارجو له صفاتو نه وساتي چې هغه له ځان نه یو شی بیانوي له ځان نه یو شی نه بیانېږي دین کامل دین دی نبی علیه السلام قرآن وایي الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا نو دین کامل و شامل دی ټول څه یې موږ او تاسو ته بیان کړي دي حدود معلوم دي له حدودو نه بعد موږ او تاسو څنګه وکړو تیر نه سو او په همدغه چوکاټ په همدې حدودو په مابین کې ځان ښه پوه کړو او بیا یې خلقو ته ورسو بله خبره دا ده چې بعضې وروڼه بیا داسې دي چې وایي یو څه زده وي خو هغه وایي چې داسې نه زه دا بیان کوم بیا به علما په ما اعتراض وکړي بیا به څنګه وسي بیا به زه به دا بیان نه کړم دا به خلقو ته ور ونه ښیم همداسې پټ له ځان سره خپل معلومات کمی که زیات وي پټې ساتلې وي نه دم صحیح نه ده نبی علیه الصلاة والسلام وایي خیرکم من تعلم القرآن و علمه بهتر دی تاسې په خیر کې ډېرې خبرې دي یعنی کامیابي د دنیا او د آخرت د هر هغه سړي په برخه ده چې هغه قرآن یې خپله زده کړي او خلقو ته هم ور زده کوي له خپل واس و توان سره سم نو داسې نه ده چې یو سړی به حتما ډېر جامع عالم وي پوره معلومات به لري ډېر علم به یې کړی وي او بیا به دای راجګیږي خلقو ته به بیانات کوي نه په هر اندازه چې د تاسې علم سته په هر اندازه چې تاسې په شریعت کې معلومات لرئ په هر اندازه چې په قرآن عظیم شان باندې پوهیږئ که د تجوید په برخه کې دی که د تفسیر و ترجمې په برخه کې دی کمه عملی قرآن زده دی کمه علمی قرآن زده دی په هر اندازه هم چې زده دی او هغه خپله پویه کې اطمینانی ای په کوم اندازه هم چې زده کړی دی په کوم اندازه هم چې معلومات پیدا کړی دی که احادیث رسول الله دی که قرآن عظیم شان دی که نور احکام دی شریعت دی که نور مسائل دی که نور کتابونه دی که نور شرایع فنون دی چې هر څومره زده کړی وي او په خپله زده کړه کې اطمینانی ای چې و دغه کومه زده کړه چې ما کړې ده او دا کوم بخش کې چې زه معلومات لرم دغه څنګه دی په هغه باندې اطمینانی د هغو صدق ثابت وي هغه خلقو ته بیان کوي ور وښیي خو چې په اطمینانی که بیا هم په جریان د تدریس کې بیان کې تبلیغ کې تقریر کې مشکلات درته پیدا سول او نه پې پوهېدلې او یا د خلق نه سوی پې پوهولی کوشش وکړي علما کرامو ته محدثینو ته مراجعه وکړي ځان ښه پې پوه کوي او بیا خلقو ته بیان کوي ځکه طلب العلم فریضه علی کل مسلم و مسلمه په دې کې دا خبره نه ده چې حتما بله بغدادي قاعده نه یو سړی شروع کوي بیا به د حدیثو دوره کوي دغومره علم په ده باندې فرض نه څومره علم فرض دی چې څلورویشت ساعته زندگی پرې روانه کړی سي په مقرراتو د شریعت سره سم څلورویشت ساعته زندگی یا ټول عمرات د څلورویشت ساعته زندگی یا ټول عمرات د زندگی د شریعت مطابق پرې روان کړی سي څنګه وکي یا دومره علم زده کړي چې د هغه دغه عمرات د زندگی د شریعت له مقرراتو سره سم د هغه علم په واسطه باندې روان کړی سي نو دومره علم فرض دی بیا په دې کې ډېر بحث دی چې بعضې علما څه وایي بعضې څه وایي په څه وخت کې علم فرض دی کې پایې ګرځي په څه وخت کې نه ګرځي د کې ډېر بحث دی خو زه راځمه دې ته چې تاسې ناامیده کېږئ مه یو ټکی یو توری د قرآن عظیم شان هم څه زده کړه بل چاته ورسوی او ورزده یې کوي ځکه چې وایي بلغ عني ولو کان آیا وایي ورسوی له مانه خلقو ته احکام دی دین دی شریعت قرآن ولو که یوه جمله یو آیاتو نو څنګه کوی یو آیات د قرآن عظیم شان هم چې ښه لفظن یا معنن زده که خلقو ته ورسوی دا شرعي مسؤلیت او مکلفیت د هر مسلمان دی چې یو آیات د قرآن زده کی باید بل ته ورسی یو حدیث زده کی باید بل ته ورسی دا نه دی چې زده دی که زه ته قرار کینی وایي چې زه خو محدث نه یم مفسر نه یم فقی عالم نه یم او د ما علم ډیر کم دی نو د ما مسؤلیت په
تعلیم او تعلم د شریعت کې نستا، بلکې د چا دی؟ ټول د فقهاو، د علماو، د مصنفینو او د ائمه او محدثینو دی. هغسې نه ده. هر مسلمان مکلفیتونه لري د شریعت په رڼا کې، د خپل توان، د خپل وس او طاقت، د خپل علم په اندازه باندې دی مکلفیتونه لري. ام به زده کوي، ام به بل ته ورزده کوي. څومره چې زده کړي دي، د هغه باندې دی مسؤول دی او مکلف دی چې نورو مسلمانانو ته به هم رسوي او عامه پوهاوی به ډېروي. که مشکلات درته پیدا کېدل، زر تر زره علماو ته مراجعه کوئ. په دې سړی نه خلاصېږي چې ما کافي علم نه درلود، زه عالم نه وم، په څه باندې خبر نه وم، زده کړه مې ډېره ټیټه وه، نو له ما که دا کار پاتې سوی دی نو څه خو زه پرې پوهېدم نه، یا زه عالم نه یم نو زه څه کوم چې خلکو ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې چی کوم برخه اخلم. دغسې نه ده. نهی امر بالمعروف او نهی عن المنکر څنګه ده؟ د هر مسلمان وظیفه او وجیبه ده، او هر مسلمان په دې باندې مکلف دی چې په امر بالمعروف او نهی عن المنکر په باره کې به پوره پوره برخه اخلي. یعنی په هغه کارو، په نیکو کارو به امر کوي، کومو کارو باندې چې رسول الله موږ معموره کړي، او له هغه کار نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ منع کړي یو، بیا به هغه نه کوي، او له هغه نه به خلک منع کوي، او خلک به اسلام ته رابولي، دعوت به کوي، تبلیغ بکی، بیانات بکی. دس نه دی چې د لږ زده و دی بینه کوي چې ډېر زده و هغه پرې مکلف دی. نه، چې لږ زده و د خپل وس او علم مطابق به بیانات د شریعت کوي، خلقو ته به بیانوي، خلقو ته به ورښیي. په امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې به پوره پوره ونډه اخلي د خپل وس او توان مطابق، چې وایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها. ګورې، راځو دې ته چې نو راځئ چې دین زده کو او خلقو ته هم ورسو، او نا امیده کیږی ما چې د ما به نه زده کیږی. نه، زده کیږی حتما. او په دې کې ما نا امیده کیږی چې د ما که دا شی زده نه یي نو بیان نسم کړی نو زه به له دې ثواب نه بهرمند نسم. نه، الله جل جلاله له موږ او تاسو سره په نیتو باندې فیصله کوي. له ټولو مسلمانانو سره الله جل جلاله په نیتو باندې فیصله کوي. نیت د دې ونیسئ چې زه نیک عمل سرته ورسوم، داسې عمل سرته ورسوم چې هغه سبب د رضامندي د پروردګار عالم وګرځي، او ښه ښه کارونه وکړم، او ځان پرې پوه کړم. بیا چې څومره واس و توان و طاقت و قدرت و هماغومره کوشش چې کوئ په زده کړه دې دین کې او په عملي کولو کې، نو الله غفور الرحیم دی چې عفو مغفرت راته وکړي. که موږ به تاسو ټولو ته نو څنګه کوئ؟ ناامیده کیږئ مه، ناامیده کیږئ مه، ځکه چې ناامیدي په خپله باندې څه شي ده؟ ناکامي ده. نو د الله رحمتونه ډېر دي، نو دی الله رحمتو ته باید مسلمان امیدوار وي، او دی الله له عذاب، دی الله جل جلاله له قهر نه به هم ویره او غمجن وي، ویره به هم لري، یعنی ډارېږي به هم چې الله جل جلاله هم دی الله جل جلاله له عذابونو نه وساتي. نو دا زموږ او تاسو علم خو ډېر کم دی، ډېر کم دی، او دا زموږ او تاسو ناقصه خوله جوګه د دې نه ده چې په واقعي توګه سره هغه احادیث بیان کړو چې هغه د احادیثو یا د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم له شان و شوکت سره مناسب وي، او یا د قرآن هغه صفات بیان کړو چې هغه د قرآن سره مناسب دي. نه، د زموږ علم او د زموږ خوله او د زموږ ژبه جوګه د دې نه ده، بالخصوص د ما جوګه د دې نه ده چې هغه بیان کړم. خو بیا هم زه په خپل وس او توان سره کوشش کوم تر څو دغه شرعي مسؤلیت مې رفع کړی وي، ځکه چې د دین زده کړه او خلقو ته ور زده کړه دا د یو مسلمان وظیفه ده. ام به زده کوي، ام به خلقو ته ور زده کوي. نو بعضې ورونه وایي د ما قرآن عظیم شان لږ زده دی، نو دا خو د ما وظیفه نه ده چې زه به خلقو ته ور زده کوم، خو دغه شیخ الحدیث، دغه قاری صاحب، دغه عالم وظیفه ده. نه، د ټولو مسلمانانو مکلفیت او وجیبه ده چې هم دین زده کړي، هم یې خلکو ته ور زده کړي په خپل وس و توان و طاقت و قدرت سره، سم د خپلې پوهې مطابق، د خپلې زده کړې مطابق، د همغه د خپلې پوهې سره سم. خو و چې په هغه خپله زده کړه کې هم اطمینانی یی چې ما دا حدیث زده کړی دی، د دې حدیث صحت ثابت دی، د دې صدق مقبولیت ثابت دی، دا حدیث مقبول او واجب العمل دی، نو هغه زده کړی او بل تیم ور زده کوي. دا شرعي مکلفیتو وجیبه ده. خو له ځان نه چې ما بیانوي چې خدا نه خواسته اوس خو دغه مفتیان هم ډېر سوي دي، په هر ځای کې ناست دي، له یو چا نه پوښتنه کوي دا پلانۍ مسله څنګه سوه، زر تر زره جواب ورته زورته هم نه. نبی علیه الصلاة والسلام وایي ویلون افسوس دی، ویلون کنده د جهنم ده، په څو معناو باندې راغلی، لپاره د هغه چا چې یو حدیث بیانوي او هغه په حقیقت کې حدیث نه وي، احکام د شریعت بیانوي او هغه په حقیقت کې احکام د شریعت نه وي. دا بل صفت د خوارجو دی.
نو راځي چې موږ به تاسو هر هغه څه بیان کوو چې په چش باندې مامور یو، په هر هغه څه باندې امر وکړو چې رسول الله امر پې کړی، له هر هغه شي نه منع وکړو چې رسول الله منع راوړې ده، په کومه باره کې چې چا بله چا نه پوښتنه وکړله او کافي معلومات یې نه درلودل او نقلي دلایل نه وو سره، دلایل د ثبوتیت نه وو سره، نو بیا ښه خبره دا ده چې ورته چې نه پوهېږم، یو بل عالم ته لاړ سه او په دې د دې موضوع په باره کې له پلانکي عالم نه پوښتنه وکړه، هغه تر ما په دې باره کې عالم دی پوه دی، نو تا ته به کافي معلومات په لاس درکړي. ګورې د میراث مسایل ډېر سخت مسایل دي، له ما نه بېګاه شپه چا د میراث په باره کې یو څه خبرې وکړلې، ما ورته ویل دې ته ډېرې تشریح او توضیح ته ضرورت دی، زه به پوره کتاب پې وګورم، معلومات به راټول کړم، که مې په وس باندې ورسېده پخپله او کنو بیا بل علماء په دې اړه پښتنه وکم، خو به ځان اطمینانی کم تا ته به په نقلي دلایلو باندې جواب راوړم. هغه کتابونه چې په دې باره کې علماء کرامو فقها او مصنفینو لیکلي دي او یا د شرعي کتابو دا مسله را اخیستې ده، د حل لارې ورته پیدا کړې ده، په مقررات یې ورته وضع کړي دي، اصول او قواعد یې ورته ایښي دي، هغه به تا ته لیکلي بیا په لاس درکړم چې داسې وکړه. نو له ځان نه څه ویلو نه به ډېره سخته ډاډه کوئ که پې پوهېدلی صحیح پې پوهېدلی څه رقم پې پوهېدلی چې څنګه قرآن او حدیث امر کړی دی، څنګه شریعت غورای محمدي امر کړی، څنګه فقها او علما کرامو په خپلو معتبرو کتابو کې راخیستي دي، که چیرې هغسې معلومات خلقو ته د پوښتنو په ارتباط ورکولی سوی ورکوئ، کم نه سوی ورکولی ورته نه پې پوهېږم، نو دا شرم نه دی چې یو چا ته ورته وایي چې نه پې پوهېږم، نه پې پوهېږي هغه سړی ځي دا مسله بل جای زده کوي، ښه ځان پې پوهېوي او بیا عمل پې کوي، او که هغه مسله غلطه ور وښیي او موضوع غلطه یا په صحیح لار ورته بیان نه کړي، نو دا څنګه سو په حقیقت کې هغه یا یو حدیث په باره کې پوښتنه دشکه کوي چې دا حدیث دی ته ورته وایو او هغه په حقیقت کې حدیث نه وي، هر هغه څوک چې حدیث بیانوي او هغه په حقیقت کې احادیث د رسول الله نه وي، د ده لپاره ګمراهي او د نورو لپاره څه ده؟ د نورو لپاره ګمراهي، د ده لپاره تباهي ده، ځکه هغه مسله چې یو څوک چاته بیان کا او هغه مسله په حقیقت کې هغسې نه وي، په غلطه باندې پوه سوی وي، د ده لپاره تباهي ده او د هغه لپاره ګمراهي ده، هغه په غلطه لار روان دی، هر هغه څه سر ته رسوي چې هغه اوامر د شریعت نه دي، له هر هغه څه نه نهیې کوي چې هغه نه رسول الله او شریعت منع نه ده راوړې، نو چې ښه نه پې پوهېدلی خلقو ته ورته وایي چې په دې موضوع کې نه پوهېږم، ځکه که دې مسله غلطه ورته بیان کړله د ځان لپاره تباهي او د بل لپاره ګمراهي ده، نو ګورئ نه به خلق خطا باسو او نه به ځان تبا کوو، نو څه به کوو؟ ورته وایي چې په دې باندې نه پوهېږم، ورسله بل عالم نه پوښتنه وکړه، په کومه اندازه چې پوهېدلی خلقو ته دین ورسوئ، د دین په رسونو کې، د دین په تبلیغ کې، د دین په بیانولو کې، په امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې پوره پوره ونډه او برخه واخلئ، چې په څه نه پوهېدئ نورو علماو ته حواله کوي، نورو فقهاو مفتیانو ته حواله کوي چې هغو ته ورسي او مسائل ترې زده کړي، بالخصوص په دغه روغو جوړو کې، ګورئ په کلیو بانډو کې، روغو جوړو کې، کلیوالو سیمو کې، یا په خاراتو کې هم داسې دي، په معاملاتو کې، په نورو مراتو د زندگی کې، په دعوو کې داسې خلک اشتراک کوي، د درېمګړي په صفات باندې یا د حکم په توګه باندې راځي او د مصلح په توګه باندې کښېني، چې هغه هلته داسې فیصله کوي چې په هغه کې حلال حرام سي او حرام پکې حلال سي. ښه، او دلته دا شرعي مسله ده چې غالبا مشکات شریف راخیستل چې وصلح خیر، او هغه صلح خیر ده، آغا فیصله د صلح خیر ده، په عمراتو د زندگی کې، په معاملاتو کې، په نورو مشکلاتو کې، چې په هغه کې حلال حرام او حرام پکې حلال نسی، نو هغه ورونو نه مې هیله دا ده چې هغه مسلحین دي، سپینګیري دي، قومي مشران دي، چې په روغو جوړو کې، په مجلسونو کې، په مشکلاتو د خلقو کې، که هغه په معاملاتو کې رامنځته سوي، که په ټولنیز ژوند کې رامنځته سوي، که هر مشکل دی چې مصلح کې کښېني او مشکل رفع کوي، یا جنګ سوی یا بله ده، نو باید هغه مصلح په هغه موضوع باندې پوره حاکمیت او علمیت ولري، یعنې وکولی سي چې هغه موضوع وڅېړي، تحقیق کې وکړي، سرچ کې وکړي، بیا د هغه لپاره لاره د حل پیدا کړه، داسې لاره د حل چې هغه له شرعي مقرراتو سره برابره وي، داسې صلحه چې په هغه کې حلال حرام نسی او حرام پکې حلال نسی، که نه پوهېږئ وروڼو، پوهېږئ چې اټکلي فیصلې بیا مه کوئ چې ګناه لري، آینده یې بېرته نزا ته ځي، آینده یې تباهي ته ځي، آینده یې جنګ و جنجال ته ځي،
کنه په پیدلې چې هغه موجود شریعت له مقرراتو سره سم په چوکاټ د صلح کې الو فاصل کوي په چوکاټ د شریعت کې خو علما کرام متراجی کیږي په چوکاټ د صلح کې مشروع صلحات یعنی هغه صلحه چې هغه ته شریعت مشروع روا صلح وایي چې حلال کې حرام نسی او حرام کې حلال نسی نو بیا وس پاره نور علما او ته هغه خلقو ته چې هغه په دې موضوعاتو باندې پویږي هغه په شریعت کې معلومات لري هغه داسې کافی معلومات لري چې هغه د هغه نزاع د هغه موضوع د حل لپاره شرعي لار را واخلي شرعي صلح پرانا کې یا د مشروع صلح پرانا کې د هغه مشکل لپاره لاره د حل پیدا کړي نو اکثره وخت زه وینم په بعضې کلیو بانډو په دې اطرافو په ښاراتو کې هم وینم په بعضې مجالسو کې په بعضې جنجالو کې خلک اشتراک کوي د مصلح او د درېمګړي په صفات یا د حکم په صفات داسې یوه فیصله وکړي چې اټکلي وي لکه د حافظ غونډاری چې واري کې سپار ژوی باندې ولګېده چې سړی ورته متوجه سي هغه صلحه کې هغه له مقرراتو د شریعت نه لرې وي ولو که دوی حل فصل کړي وي یا اجباري بیا په خلکو باندې تطبیقوي وایي ملک صاحب داسې فیصله کړې ده مجبوره دی منې به او هغه خلک هم ومني خو په اصل کې هغه شریعت نه مني یعنې هغه فیصله له شریعت سره په ټکر کې وي د مشروع صلحې په چوکاټ کې هم نه وي حلال پکې حرام سوي وي یا حرام پکې حلال سوي نو دلته ګناه د چا سوله د هغه مصلحینو سوله نو یوازې د دې چې تاسې خیر لاسته راوړئ کامیابي د دارای نو لاسته راوړئ نو بیا گمراهی و تباهی ده بیا چی دی؟ بیا عذابونه دی الله راضی نو نه چې په کوم کار باندې نه پیدای که په مشکلاتو مجالس و په نزا و په روغ و جورو که ناستلی او که په نور و عمراتو دی دین که و چه بیانم که و خلق و تمدین نسو و تعلیم و تعلوم هم روان کردی و تدریس و تحصیل و په پانتون کې درس ورکاو په مکتب کې معلمان وای او یا په جماعتو کې مناسبانی چې نه په پیغه حواله کوي نور علما او ته هغه خلکو ته چې تر تاسو نه په هغه باره کې کافی معلومات لري او زده کړې علم ډیر وي او که پروغ جوړو کې هم کې نسل چې نه سویم کولای چې مشروع صلح وکي او هغه ته شرعي لارې د حل پیدا کوي یعنی د شریعت له مقرراتو سره سم د صلح په چوکاټ کې هغه ته لارې د حل پیدا کوي نو بیا هم د ځان ته شرم عار مه ګڼئ چې ملک صاحب یې مو پلان کړی دی بیا به خلک وایي چې دا ملک صاحب داسې کړي نه نه له الله نه وویرېږئ د الله عذابونه دغه خبر بیا ډېره وړه ده د الله عذابونه ډېر دي نو بیا ایبا وکړئ وسپارئ هغه اهل کار ته اهل کار هغه خلقو ته علماو ته متنفذینو ته چې هغه په دې کار کې پوره پوره مهارت لري نو په اټکل او د پښتو په رواجونو یا د په نامشروع ناروا عرف و عنناتو باندې فیصلې مه کوئ چې دا ډېره سخته عظیمه ګناه لري او بل د پښتنو په ارتباط باندې دا وایم چې قرآن وایي فاسألو اهل ذکر ان کنتم لا تعلمون درېمه سپاره کې دي وایي تاسې پښتنه وکئ له چا نه له اهل ذکر له خبره خلکو له اهل علم نه چې په هغه باره په هغه موضوع په هغه مسله باندې ښه پوهیږي په کوم کار په کومه موضوع په کومه مسله چې تاسې نه پوهیدئ نو مراجعه وکئ علماو ته هغه محدثینو ته فقهاو ته او د هغه مسلک خبره او مسلکي خلکو ته مراجعه وکئ په هغه باره کې پوښتنه وکئ په کوم موضوع کې چې تاسې جنجال درلود تاسې نه پوهیدئ ستونزې درته پیدا سوې وي نو ورسئ هغه اهل کار ته یې له هغه نه پوښتنه وکئ په یوه مسله باندې نه پوهېدی په فقهي عالم ته ورسه مصنف ته ورسه یو مفتي ته ورسه ځان ښه پې پوه کړه که بیا هم تشویشونه دي و بل ته ورسه تر څو دې هغه باور او یقین قوت پیدا کړي ښه ځان پې اطمینانی که بیا عمل پې شروع کړه نو هم باید څوک چې نه پوهېږي پوښتنې وکړي ځکه پوښتنه پرسیدن عیب نیست بلکې ندانستن عیب بزرګ است او هم هغه څوک چې پوښتنه ترې کیږي که هغه نه پوهیږي نو له ځان نه دې پوه خلقو ته ولیږي که پې پوهیږي په ډېرو سمو اصولو سره د شریعت له مقرراتو سره سم دي د هغه توضیح او تفصیل وکړي دغه خبرې مې ځکه وکړلې چې زه په دا جامعه کې وینم دا مشکلات سته موجود دي زه وینم په روغو جوړو کې داسې خلک کینی چې هغه بیا بیخي په غلار باندې په د روغې جوړې په لار هم نه دي تللي چټي چټي په اټکال فیصلې کوي ته به داسې وکړي هغه به داسې وکړي او خبره به مې منې ځکه خو ملک دی مین دی سپینګیری دی پلانکای دی هغه خلک باندې هم خپله خبر اجباري تطبیقوي او هغه د ده فیصله د ده خبره کاملا له شریعت سره په ټکر کې نو د ده لپاره تباهي ده او د نورو لپاره ګمراهي ده له دې نه به ایبا کوئ نبی علیه الصلاة والسلام وایي څه وایي الله جل جلاله هو اذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها امانات به اهل تسپاری دغه فیصله کول دروغ جوړی کول د صلح کول دا د هر چا کار نه دی دا د خلقو کار دی چې هغه اهل دې کار وي په کوم موضوعاتو کې چې نه پوهېدلی
شرعي لار دي حالم نسوي ورته پیدا کول لغنه با وکي زکه کچيري په کار کې تاسو اقدام مکه او هغه عمل د شريعت له مقررات سره سم سرته ونه رسيږي نو اول باعث دي دغه غلط فهمي دي دغه غلط لار دي تطبیقي دو څوک سوي چې دا فیصله یې کړي اوغه خلګم چې په غلطه روان دي ګناه او عذاب دي دغه سړي دي چې سبب دي دي ګرځېدلې دي سبب دي دي ګرځېدلې چې خلق په غلطه روان سي او غلط فهمي سي او پاینده کې کوم نظام مشکل منځ راوړي بیا هم سبب دی دي ډېر عذاب لپاره دي دي نو بل خصوص دي احادیث د قران په زده کړه کې به پوره پوره احتیاط نه کار اخلي لزان نه څویل پکې نسته نه څوک کولای سي نه باید څوک وکي کې کوي خوارج دي مسلمانان نه دي چی دي هغه پیروان دی حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی لډیر تجسس او کنجکاوی نه هم رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین او په شریعت او په احادیث او په ذکر کې منع راوړی ده و ډیر تجسس او کنجکاوی مکه کوي ډیر پښتنې مختنې مکه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی تاسو ته مې چې په چی شي امر کړی هغه کوي چې په چی نه منع راوړی ده هغه پریک دی کنه پېدی اهل ذکر ته ورسی چا ته ورسی علما او ته ورسی محدثین او ته ورسی فقها او ته ورسی ځان خپې پوکي او عمل په شروع کړي بیا راځم چه نبی علیه الصلاۃ والسلام په شپه د معراج باندې ولاړ او له جنات او جهنم نه لیدنه وکړه او بیا یې ولیدل چې په جنات کې عامیان ډیر دي عوام ډیر دي او په جهنم کې ښځې ډیر دي بیا په دې ارتباط باندې ان شاء الله یو ورځ تفصیلی بیان درته کوم هغه عوام ځکه په جنت کې ډیر دي چې هغوی یو په یو چې وویل چې الله یو دی محمد دی را رسول دی بیا په هغې کې ډیر کړچ پړچ نه کوي نو راځئ له علمای کرامو نه مې هیله دا ده چې آغه مسائل خلق ته بیان کی چې تل ورستاته زندگی په غوړې تړلې ده ټولنه ضرورت ورتلري اجتماع ضرورت ورتلري مشکلات ډیر دی په غو باندې رفاقي کې داسې موضوعات ټولنیز موضوعات خلق ته بیان کی چې د حقوق ژوند په غوړې تړلې عامه په هوای ډیر کا د منبرونو لاله یو دی تعلیم او تعلم لاله په هر اندازه چې پویږي اوس یو مولا دی په جماعت کې مولا دی کوشش دی وکړي چې په هغه اندازه باندې خلک خپو کا چې د زده کړو غمرې ایجابي ا دې د علم مو غمرې او که علم نه نو بیا خدای مسؤل هم نه دی بیا به الله تسپاري نو بیا به دای په هغه څه باندې مسؤل دی او مکلف دی چې د له واسو توان سره موږ به تاسو په هر هغه څه باندې مسؤل او مکلف یو چې موږ واسو توان او قدرت وي علم هم په هغه باندې او چې نه وي له الله نه به طلب د مغفرت کوو او بخنه غوړې له خلکو نه نه پېدې ورته نه پېګم دا مسله د مازدانه ده او کبیا نه پېدې لور سره علماء ونه زده کوي په روغ جوړو کې چې نو سلې په ټولنیز ژوند کې په عمرات د زندگی کې یو چیرته رهبری قومندانی ملکی مشرتوب در تسپارل کېږي چې پېدې چې دا ز په مخ نسم بولې شرعي خبره او ښه خبره ده چې ورته زده مسؤلیت سر ته نسم رسولې په ما کې دغه دغه نیمګړتیا وي او زه په دې ښه نه پوهېږم هر هغه کار چې هغه مسؤلیت تاسو په غاړه اخلی یا موږ به تاسو په غاړه اخلو باید په هغه کې کافي معلومات ولرو کافي پوهه ولرو د هغه د سر ته رسولو قدرت ولرو توانایی را پکې وي او وکولی سو تر څو خیر له شر نه ډیر سي دا نه ځکه یو مسؤلیت یو چا په غاړه اخیستی وي دا قرار ورته پروت وي هر مشکل چې پېښېږي بې مسؤلیت د دغه سړي د ورته پروت شرعي هم ځکه نه ترمذی شریف حدیث دی الله کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته الله وکي چې تاسو د خستګي وړ نه وسوي نو خدای وکړه چې یو څه مو ترې زده کړي وي نو زه دا وایم کلمانه کومه صح او خطا د حدیثو په بیان کې کیږي یا د علوم القرآن یا د تجوید په باره کې کیږي له ټولو علمای کرامو نه له ټولو مسلمانانو نه دا هیله لرم چې هغه به دوه خبرې پکې موجودې وي یا به د ما علم نه ورته رسیږي چې له تاسو نه عفو غواړم او له الله جل جلاله نه طلب د مغفرت کوم اول له الله جل جلاله نه طلب د مغفرت کوم دوهم قدم کې له تاسو نه بخښنه غواړم او بل خبر دا ده یا به سهوان راشک پاتې کیږي که سهوان راشک پاتې سه هم بیا له الله جل جلاله نه طلب د مغفرت کوم له تاسو نه بخښنه غواړم زه غواړم چې څومره شان د ما زده دي د ما علم ورته رسیږي او زه پې پوهېږم هغه د قرآن په باره کې د احادیث په باره کې د مسلمانانو ورونو په اختیار کې ورکړم په څه چې نه پوهېږم او علم مې نه ورته رسیږي نو له الله جل جلاله نه توفیق د دې غواړم چې د ما په علم کې زیاتوالی راولي او ماته توفیق د دې راکړ چې تر څو زه نور علم هم له شیوخو له علماو له ائمهو له محدثینو نه زده کړم او بیا یې په اختیار د مسلمانانو کې ورکړم او الله جل جلاله نه طلب د زیادت د علم کوم چې زه په کار باندې ښه پوه سم او خلک ښه پې پوه کړم او چې نه پې پوهېږم یا ای زمینه نه راته مساعده کیږي یا می حافظه کمزوری وی یا نسم خز د کول نو بیا الله جل جلاله نه طلب د مغفرت کوم او مسلمانانو نه بخنه غواړم نو زه کوشش کوم چې څومره می زده یغه خلقو ته ورسوم او بیان کم د معتبرو کتابو دي هم مربوطه علم یعنی د
قران په باره کې چې تدریس کوم دی علوم القران په باره کې چې کوم علما او کتابونه لیکلي دي بیانات کړي دي تفاسیر دي معتبر کتابونه دي علوم القران دي هغه تاسو ته بیان کوم دي تجوید په باره کې چې قاری صاحبان او علما او دي تجوید کوم قواعد او اصول وذکر دي هغه درته بیان کوم او دي احادیث په باره کې چې محدثینو چې شي بیان کړي دي او اتفاق په هغو مسایلو باندې راغلي دي هغه تاسو ته بیان کوم چې څومره دي ما علم ایجابوي او دنه نه امید نه سيورونو چې ما علم کم دي نو زه په دې باندې مامور نه يم چې چاته چی ورسوم نه نه څومره علم لري هغه خلکو ته ورسو خو وڅ په اطمینانی وي چې دا مسله دغه څه ده او دي ثبوت دلایل د سرابي نقلي په یو معتبر کتاب باندې حواله ورکول سي په معتبرو کتابو کې لیدلی وي او بل د سی وی په جماعت کې به مسله زده کړی بیا ورځي خلکو ته ویل ځان خپې اطمینانی کوي چې دا خبره چې د ملا صاحب په منبر باندې وکړه آیا همدا څه دا کنه دا مسله دغه څه دا کنه دا که په شک او تردید کې وای لاړ سي بل عالم نم خو پښتنه وکي بیا د هغې په جزئیات او په اصول او په فروع ځان پوه کوي بیا نور خلکو ته بیان کوي ځکه بعضي مسایل په منبرو باندې د سی اشارتان بیانیږي تاسو خنه پی پویږي هغه توضیح او تفصیل ته ضرورت لري بغه دغه ټول په لاب باندې ځان خ پوکي به خلکو ته بیان کوي ځکه څوک به در تراسي وي تاسو د مسله کړې و د دې حکم ځای کې لري به ته مجبور او ته په پلاني کتاب پلاني صفه پلاني جلد کې میولې دله او دا پلاني عالم د سی ویلې دي خا دې غله پاره د ثبوت دلیل شې د نقلي دلایل لري نی لري څنګه دي دا به ټول د سړیز دا بیا بیان د احکام د شریعت وکی او کنه په دې زر ځان په پوکوي بیا په هغه باندې عمل کوي ترڅو وخت ما بس نوي تللی ثواب په مرتب سي نه عذاب او موږ تاسو د سرویس ساعته ځوند په عمرات د شریعت سره تیر کړی وي بخنه واړم نو اوس راځو حدیث صحیح احادیث چې مقبول او واجب العمل دي هغه څلور قسمه وو صحیح لذاته صحیح لغیره حسن صحیح لذاته حسن لذاته صحیح لغیره او حسن لغیره چې په صحیح لذاته کې مو کافی بحث وکړ په هغو پنځو قیدونو چې علمای کرام او محدثینو یو صحیح حدیث مقید کړي و هغه من بیان کړل بیا هم درجه بندی بیان کړل چې صحیح احادیث صحیح لذاته احادیث په خپل قد کې درجه بندی متفاوت دي بعضی په اعلی درجه کې دي بعضی په اوسط کې دي بعضی په ادنا کې دي او بیا د صحت دلایل مو ویلې هغه وجوه د ترجیح چې یو په بل باندې رجحات لري هغه هم بیان کړل چې و قسمه وو هغه هم ټول بیان کړل بیا راغلل دې ته چې صحیح لذاته لکه څنګه چې په خپل قد کې متفاوت دي دغسې حسن لذاته هم په خپل قد کې متفاوت دي نو اول قسم مقبول او صحیح احادیث صحیح لذاته وو چې د هغه بیان وک له هغه نه رالاندې حسن لذاته دی د حسن لذاته یا د صحیح لذاته په مابین کې تفاوت چی شو یو کوچنی تفاوت یې دا دی چې حسن لذاته حدیث هغه حدیث ته ویل کیږي چې د راوي ضبط او عدل په نسبت د صحیح لذاته باندې لږ ټیټ وي لږ نیمګړتیا ولري نسبي صرف عدل او ضبط د راویانو عدل او ضبط د صحیح لذاته نه لږ ټیټ وي په دومره درجه کې واقع وي نور په شرطو باندې برابر وي کوم شرطونه چې لپاره دی صحیح لذاته وضع سوي دي او علما کرامو یا محدثینو وضع کړي دي نو دې ته حسن لذاته حدیث ویل کیږي او دا دوام قسم صحیح احادیث دي یا دوام قسم مقبول او واجب العمل احادیث دي چې دي چې حسن لذاته بلل کیږي او دغه حسن لذاته لکه څنګه چې صحیح لذاته په خپل ذات کې متفاوت و پخپل منس کې پخپل منس کې متفاوت او اعلی او ادنا او اوسط درجه بندي درلودله د درجو اختلاف کې موجود او همداسې په حسن لذاته کې هم موجود دی په کې اعلی او اوسط او ادنا درجه بندي ستاد حسن لذاته په حدیثو کې او د صحیح لذاته احادیث او کتابونه مم درته ویلي بیانات مم درته وکړل اندرنګه نو له حدیث لذاته نه چې لګ رالویږي بیا حسن لذاته حدیث ګڼل کیږي نو راځو دې ته دریم قسم کوم صحیح احادیث دي چې صحت ثابت دی صدق ثابت دی و مقبول او واجب العمل دی محدثینو لخوا ګڼل سوي دي موږ چې د هر خبر کوو بیرته به اردو چاته چې محدثینو علما کرام او معتبرو کتابو د شریعت او د احادیثو راخیستي بیا هغه بیانوو چې هغوی بیان کړي دي موږ صرف هغه متن د کتاب راخلو زه تر اوسه په جایګاه د دې کې نه یم چې له ځانه څه ووایم یا
اجتهاد وکم نه زه چې تاسو ته بیانوم معتبر اقوال او افعال او معتبر قول او معتبر کتابو دی احادیث نه چی درته بیانوم چې معتبر اقوال دی علما کرام او دی محدثین دی هغه در طرق هم چې معتبر کتابو رخیصی دی خو د شیوه د درس می دسی اختیار کړی ده تر څو عام خلک خپې پوسی عوام خپې پوکم یو ورور سوال راشکه کړی و چې دسې ډېر ساده الفاظو سره یې ویل خو د موږه د دغه درس د قرآن پوهنې او یا د حدیث پیژندنې شیوه دا ده چې موږ عوام ښه پې پوکو ځکه علمای کرام محدثین محصلین متعلمین خو په مکاتبو کې له استادانو سره له علمای کرامو سره په مدارسو کې ستا او په پانتونو کې دي هغه ښه په تفصیل سره موضوع زده کولی سي معلومات اخیستلی سي له استادانو نه پوښتنه کولی سي سرچ کولی سي تحقیق کولی سي موضوع ښه زده کولی سي خو هغه عوام وروڼه چې علم ته لاسرسی نه لري یا علم نه لري کم دی یا مثال په کلیو بانډو کې اوسیږي وخت پرې تېر سوی سپینګیري دي بوډاګان دي سپینسرې دي خویندې هغه علم ته لاسرسی نه لري تر څو د هغو مراعات هم ساتلی وي او هغه ښه پې پوکو هغه په دې خبرو باندې پوکو یا هغه عوام چې په تشویش کې دي چې اره خبر څوک ورته وکړي وایي دا حدیث دی دا زده کړي موږ غواړو چې هغه ښه پوکو زدای ورزده یې کړو تر څو هره خبرې ته بیا اطلاق د حدیث ونه کړي په دې پوه وي چې دغه حدیث دا بیان څه دا حدیث دی او که نه دی حدیث دی صحیح حدیث دی کوم قسم حدیث دی صحیح دی حسن دی لذاته دی لغیره دی څنګه خبره ده مشهور دی غریب دی عزیز دی کوم حدیث دی متواتر دی په دې باندې باید پوه سي د هغو عوامو د زده کړې لپاره هم دا مراعات ساتلی دی نو له شیوخو له ائمهو نه هم بخښنه غواړم ځکه زه په هغه شیوه باندې تدریس کوم چې تر څو عوام پرې پوه کړم او د خپل زده کړې د خپل علم مطابق چې څومره ما زده کړي دي له علمای کرامو له استادانو او بیا مطالعه پرې کوم کتابونه پرې ګورم بیا هم په جریان د مطالعه کې چې په کوم موضوع پوه نه سم بیا بیرته له علمای کرامو نه پوښتنه کوم له اړونده مراجعو نه پوښتنه کوم تر څو پرې پوه سم او خلکو ته بیان کړم په هر حال راځو دې ته په دوهمه درجه کې حسن لذاته و اوس ورځو په درېمه درجه کې درېم قسم صحیح مقبول او واجب العمل احادیث کوم دي صحیح لغیره دي صحیح لغیره کوم حدیث ته وایي هماغه حدیث چې حسن لذاته ګڼل کیږي یعنی د راویانو ضبط او عدل یې په نسبت د صحیح لذاته باندې لږ کمی لږ نیمګړتیا ولري همدغه حدیث چې دې ته حسن لذاته وایي همدغه حدیث چې په خپل ذات کې څنګه دی حسن لذاته دی خو همدغه حدیث د نورو روایتونو یا د نورو اسنادو په ارتباط باندې چی سوی دی دغه د ضبط او عدل د نسبی د راویانو د ضبط او عدل دغه نسبی کمښت هم پوره کړی دی له نورو لارو نه دا حدیث را نقل سوی دی یا د سنه په نورو اسنادو باندې دا حدیث را نقل سوی دی په پیاوړو اسنادو یا نورو راویانو معتبرو راویانو هغه روایت کړی دی چې د هغو ضبط او عدل څنګه دی ډیر قوي دی یا د دغه حدیث حسن لذاته په خپل ذات کې حسن لذاته دی دغه حدیث کوم راویانو روایت کړی دی او په دغه چې په خپل دوی روایت کړی په دې وخت کې دا حدیث حسن لذاته ګڼل کیږي دا په نورو لارو باندې داسې روایت سوی دی چې دغه د راویانو چې د دوی ضبط او عدل په دومه درجه کې دی نسبي کمښت یا نیمګړتیا لري د هغه هم پوره کړې ده او لوړه کړې ده او قوي کړې ده ښه نو دا هم قوي کړې ده ځکه په نورو لارو باندې دا حدیث را نقل سوی دی په متعددو لارو باندې راغلی دی نو دغه د نورو لارو یا د طرقو تعدد د دغه راویانو د ضبط او عدل نسبی کمښت هم لوړ کړی دی نو دا له دغه جایګاه د حسن لذاته نه بیرته لوړیږي پورته کیږي چې کیږي دا د حدیث صحت نورم قوي کوي ځکه تعدد د روایاتو یا تعدد د اسنادو د حدیث صحت قوي کوي نو دغه د دوی ضبط او عدل چې دا چا چې روایت کړی د دوی ضبط او عدل لږ کم دی په نسبت حدیث صحیح لذاته باندې چې لږ کم دی همدغه حدیث حسن لذاته چې لږ کم دی دغه حدیث بیا په نورو لارو باندې را روایت سوی دی چې هغه تعدد د نورو لارو یا د طرقو باعث د دې ګرځېدلی چې د دوی د عدل او د ضبط هغه نیمګړتیا لوړوي پوره کړې ده نو چې پوره یې کړي لوړه کړې وي نو دې ته صحیح لغیره ویل کیږي یعنې دا په خپل ذات کې صحیح لذاته نه دی بلکې د نورو لارو نه چې را نقل سوی دی دغه ضبط او عدل قوت پیدا کړی صحت یې نورم لوړ سوی دی نو دا بیا څنګه دی صحیح لغیره ګڼل کیږي یعنې صحیح دی خو لغیره یعنې په خپل ذات کې نه د دغه نورو طریقو یا په نورو لارو باندې چې دا احادیث روایت سوی دی په معتبرو
روایتو سره دغه نور الله ربانی چې راغلی په همدغه طریقه سره راغلی دی، بیان سوی دی، او هغه باعث دی ګرځېدلی دی چې دغه اصلي راویانو یا دغه اصلي راوی عدل و ضبط پوره کا، کامل کا، تکمیل کا، نو لوړوالی پیدا که. څنګه څه ادې د ضبط و عدل هغه نسبي کمښت و نیمګړتیا لوړوالی پیدا کی، قوت پیدا کی، نو دې ته حدیث صحیح لغیره وایي. یعنی په خپل ذات کې دا صحیح نه دی، بلکې له نورو طریقو سره راغلی، هغه باعث دی ګرځېدلی دی چې دا حدیث صحت نورم لوړ کی، ثابت کی، د دوی د دغه راویانو ضبط و عدل هغه نسبي کمښت پوره کا، نو دې ته صحیح لغیره بلل کیږي. او دغه صحیح لغیره له حسن لذاته نه معتبر دی، له حسن لذاته نه معتبر دی، چې په اصل کې همدغه حدیث حسن لذاته دی، خو حدیث صحیح لغیره ځکه ورته چې په نورو طریقو باندې د صحت قوت پیدا کړی، په نورو طریقو باندې هم روایت سوی دی چې هغو ته سړی وګوري نو د دغه حدیث یا د دغه راویانو چې له خاطره د دې دی صحیح لذاته نه ګڼل کېږي، حسن لذاته ګڼل کېږي، چې د راویانو ضبط و عدل یې په نسبت د هغو راویانو چې صحیح لذاته روایت کړی دی لږ کم دی او کمزوری دی، دا عدلو ضبط یې لږ کمزوری دی. نو دغه نسبي کمزورتیا یا نیمګړتیا یې چی کوي؟ دغه نورو لارو باندې چې دا حدیث حسن لذاته په نورو لارو باندې روایت سوی دی هغه دغه نیمګړتیا پوره کوي، تکمیلوي یا یې تکمیل کړی وي، پوره کړی وي، نو چې پوره یې کړي دې ته صحیح لغیره ویل کېږي. له بلې لارې نه دا صحیح سوی دی، لغیر له بلې طریقې نه، یعنې تعدد د دغه نورو طرقو چې دا حدیث پرې روایت سوی دی باعث د دې وګرځېده تر څو د دې حدیث قوت او ضبط و عدل د راویانو قوي کړي، هغه نیمګړتیاوې پوره کړي تر څو دا هغه جایګاه دی صحت ته ولاړ شي. صحیح لذاته نو په خپل ذات کې دی، صحیح نه دی د غیر له لارې نه دی، نو ځکه ورته وایي صحیح لغیره. او په منزلاتو مقام کې یا په درجه بندۍ کې بیا صحیح لغیره له حسن لذاته نه لوړ ګڼل کېږي. نو دغه حدیث په اصل کې حسن لذاته دی او په نسبت صحیح لذاته د راویانو موږ حسن لذاته تعریف کړ چې هر هغه حدیث ته وایي چې په ټولو شرطو د صحیح لذاته باندې برابر وي، صرف د راویانو یا د راوی ضبط و عدل په نسبت د صحیح لذاته لږ کم وي، همدغه دې ته حسن لذاته وایي. همدغه حدیث چې حسن لذاته دی دغه حدیث بیا په نورو لارو باندې هم را روایت شي، چې په تعددو یا په تعدد د طرقو یا په نورو لارو باندې یا دا ډېروالی د سند یا د راویانو چې په نورو لارو باندې راسي، نو دې حدیث ته له حسن نه د صحیح خواته به یې لوړېږي، ارتقا ورکوي، بلکې دغه ارتقا د دې حدیث او هغه نیمګړتیا یا کمښت یا کمزوري د ضبط و عدل د هغه راویانو یا د راوي چې په نسبت د صحیح لذاته نه لږ نسبي دی، لږ کمه ده، هغه هم بېرته پوره کوي، لوړوي، ارتقا ورکوي. نو دغه لوړتیا یا ارتقا د دې حدیث چې حسن دی آغا د صحیح خاطبه د ذاتی نه ده، بلکې د نورو اسناد په اعتبار باندې ده، نو ځکه صحیح لغیره ورته ویل کېږي. نه د غیر له لارې قوت پیدا کړی او د صحت خو تله درده سوی ده، دې ته وایي صحیح لغیره. اوس ورځو حسن لغیره کې غږیږو. نو موږ ویلې چې درېیم قسم صحیح حدیث چې مقبول او واجب العمل دی هغه صحیح لغیره دی، دا مونږ بیان کړو. اوس ورځو حسن لغیره ته. موږ ویلې چې صحیح حدیث هغه دی چې په پنځو قیدونو باندې برابر وي، کوم قیدو باندې چې محدثینو مقید کړي دي په هغو شرطو ټول برابر وي، نو دا صحیح حدیث دی. چې مازې د عدل و د ضبط نسبي کمښت په راویانو کې راغی، په نورو شرطو د صحت باندې برابر و، نو بیا هغه حسن لذاته دی. او بیا که چیرې دغه د ضبط و عدل نسبي کمښت یا کمزورتیا د راویانو یا د سند په ارتباط باندې دمده حدیث چې حسن لذاته دی په نورو طریقو په نورو اسنادو په اعتبار په نورو طریقو باندې را روایت سوی و یا را نقل سوی دی، چې هغه بیرته دغه نسبي کمښت د راویانو بیرته پوره کړي، ارتقا ورکړي، لوړیږي، نو دا بیا څنګه کېږي؟ په دې وخت کې دا حدیث صحیح لغیره دی، یعنې دا په خپل ذات کې حسن دی، یعنې صحیح نه دی، بلکې د نورو اسنادو په اعتبار باندې دی ارتقا پیدا کی، لوړیږي او اعتبار ډیریږي، صحت یې ثابتیږي، قوت پیدا کی، نو ځکه صحیح لغیر ورته وایي. صحیح لغیر یعنې له نورو لارو نه دی،
په خپل ذات کې نه دی. نو دا و دریم قسم حدیث، یو صحیح لذاته و دوم حسن لذاته و دریم صحیح لغیره و. سی صحیح لغیره په نسبت حسن لذاته باندې قوی و معتبر دی، ځکه چې تعدد د اسناد و یا د راویانو په قوت د حدیث کې ډیر رول بازی کوي. څنګه کوي؟ ډیر رول لري او د حدیث قوت ثابتوي. اوس ورځو حسن لغیره ته. یو حدیث دی حسن دی خو لغیره ولې ورته وایو؟ په کوم حدیث باندې چې کوم احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موقوف سي، یعنی د راویانو نه صدق ثابت سي چې مقبول او واجب العمل سي، او نه کذب ثابت سي چې مردود او متروک العمل سي. د راوی په یو راوی باندې توقف کیږي د سند په لړۍ او په سلسله کې، په یو جای په یو د سند په لړۍ یا په سلسله کې په یو جای باندې توقف کیږي چې د هغه راوی یا څوک چې احادیث را نقل کوي یا راویانو ضبط و عدل څنګه سي ناڅرګند پاتې سي، صدق و کذب ناڅرګند پاتې سي، صدق او کذب نه صدق ثابت سي چې حدیث مقبول او واجب العمل سي، او نه کذب ثابت سي چې حدیث مردود او متروک العمل سي. په دې باندې توقف سوی وي، خو یوه خارجي قرینه پیدا کړي چې د هغې قرینې لروی چې قرینې ته وګوري نو د رجحان د حدیث صدق طرف ته ترجیح ورکوي. د هغې قرینې په ارتباط باندې د حدیث صدق څه شي کیږي؟ ثابتیږي. یوه خارجي قرینه د حدیث پیدا کا چې د هغې په ارتباط باندې د حدیث صدق د صدق طرف ته حدیث رجحت پیدا کا، یعنی رجحان عمومي او صدق د صدق خواته پلاد رناسی، صدق د ثبوت خواته ولاړ سي، یعنی د حدیث صدق ثابت وي، یعنی د قرینه په ارتباط باندې د حدیث صدق ثابتیږي، د دې راوی صدق ثابت دی او دا حدیث مقبول او واجب العمل ګرځي. یعنی دا څلورم قسم صحیح احادیث دي چې واجب العمل دي. کوم؟ حسن لغیره. حسن لغیره هغه احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي، یا څلورم صحیح قسم څلورم احادیث د رسول الله دي چې د هغه په یو راوی باندې توقف سوی وي، چې د هغه راوی نه صدق ثابت وي، چې حدیث یې چی سي مقبول او واجب العمل سي، او نه کذب ثابت وي چې مردود او متروک العمل سي، په هغه باندې توقف سوی وي. خو یوه خارجي قرینه پیدا کړي سی هغه قرینې په ارتباط باندې چی کیږي؟ د صدق تله یا پلا درنیږي، د صدق تله او یا پلا درنیږي، یا د صدق خواته د حدیث رجحات پیدا کوي، ترجیح پیدا کوي، او د صدق خواته مایله کیږي، صدق د ثابت دو خواته ځي. نو دې ته حسن لغیره وایي، یعنی په خپل ذات کې د حدیث موقوف، خو د دغې قرینې په ارتباط باندې چی کیږي؟ د مقبولیت خواته ځي. په خپل ذات کې چی دی؟ موقوف دی. د راوی صدق و کذب نه ده معلوم، خو د دغې خارجي قرینې په ارتباط باندې صدق ثابتیږي. نو د دغې قرینې له خاطره دا چی کیږي؟ حسن لغیره بلل کیږي. حسن لغیره، یعنی دا حدیث حسن دی خو د غیر په خپل ذات کې، په خپل ذات کې یا په هغه ارتباط باندې چې روایت یې سوی دی، په خپل ذات کې دی، په چی کې دی؟ په حالت دی توقف کې دی، یعنی د راوی صدق و کذب معلوم نه دی، خو د خارجي قرینې په ارتباط باندې چی کیږي؟ د دې صدق ثابتیږي. نو هغه ته حدیث حسن لغیره بلل کیږي. او دا څلورم قسم صحیح احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي، چې صحیح احادیث دي، واجب العمل دي. علما کرام و محدثین ویلي دي چې دا به تاسو چی کوئ؟ په دې به عمل کوئ. نو حدیث حسن لغیره حدیث هغه حدیث ته ویل کیږي چې د خپل ځانګړي سند په ارتباط باندې د توقف و حالت کې قرار لري، او د بلې خارجي قرینې په ارتباط باندې د صدق پلا درنیږي، د مقبولیت خواته ځي. نو څنګه کیږي؟ یا د صدق خواته رجحان پیدا کوي، نو په دغه وخت کې دا حدیث حسن لغیره بلل کیږي، ځکه د حسن د توقف له حالت نه د حسن حالت ته رالوړیږي، د توقف له درجې نه د حسن درجې ته رالوړیږي. نو دغه لوړتیا یې ذاتي نه ده، یعنی دی په خپل ذات کې یا د هغه ځانګړي سند په ارتباط چې دا حدیث پرې روایت سوی دی هغه په حالت توقف کې قرار لري، بلکې د دغې خارجي قرینې په ارتباط باندې د قبولیت او یا د صدق تله درنه سوې ده، درنیږي،
نو ځکه دې ته حسن لغیرهی بلل کېږي. نو دا د توقف له حالات او له درجې څخه د حسن درجې ته رالوړېږي. نو دغه لوړتیا یې ذاتي نه بلکې د خارجي قرینې په ارتباط ده، یعنی غیر ده. نو چې دغه خارجي قرینه باعث دې څه وي چې د راوي صدق ثابت کړي، یا یې د صدق خواته رجحت ورکړي، یا یې د مقبولیت خواته د مقبولیت تله پله یې درنه سي. نو دغه ته بیا چې نو د توقف له حالات نه یا له درجې نه د حسن درجې ته رالوړوي، دغه لوړوالی ذاتي نه بلکې د دغه قرینې په ارتباط دی. نو ځکه حسن لغیرهی بلل کېږي. او دا څلورم قسم، نو چې کله د دغه قرینې په ارتباط باندې دا حسن لغیرهی سه، نو څلورم قسم صحیح احادیثونه شمیرل کېږي. بل قسم حدیث هغه دي چې هغه ته علما کرام محدثین حسن او صحیح وایي، چې هم حسن دي هم صحیح دي، چې دا بیا حدیثو ته کتل کېږي. نو پاس له دې ده موږ او تاسې درس لږ مغلق کېږي، او لږ ضرور دی چې په هغه کې ښه تشریح وکړو، ښه تفصیل وکړو، چې ښه زده سي. دا اوس هم چې زه ډېره تشریح کې کومه د خاطر دې چې د عوام وروڼه پوه سي چې صحیح لذاتهي خو هغه و چې موږ بیان کړه، حسن لذاتهي هغه و چې لږ د ضبط او عدل موضوع وکړي، نور په همغه شرطو باندې باید برابر وي. او صحیح لغیرهم هم دا وویلې چې حسن لذاتهي حدیث دی چې په خپل ځانګړي روایت یا سند سره دی په مقام دی حسن لذاتهي کې دی، خو همغه حدیث له نورو لارو نه هم را نقل سوی چې هغه تعدد د نورو لارو یا د ډېروالي د نورو لارو باعث د دې وګرځېد چې د دې حدیث قوت او صحت یې نور هم ثابت کړي، صدق ډېر کلک قوت یې ورکړي دې حدیث ته. هغه نسبي کمزورتیا یا کمښت چې د ضبط او عدل په ارتباط باندې دغه راویانو د دغه حدیث درلودل، هغه هم لوړوالی پیدا کړ. نو دغه لوړوالی دغه ځانګړي روایت په ارتباط نه دی بلکې له نورو طریقو نه پیدا کړ، او دا لوړ څه او د حسن لذاتهي نه راوچت څه مقام یا درجې د صحیح لغیرهي ته. نو ځکه لغیرهي ورته وایي چې له نورو طریقو نه دا لوړوالی پیدا کړی په خپل ذات کې نه دی، نو دا و صحیح لغیرهي. او حسن لغیرهي بیا کوم حدیث ته وایي چې په یوه حدیث باندې توقف سوی وي، په ځانګړي روایت حدیث په حالت دی توقف کې قرار لري، یعنی د راوي صدق هم نه ده ثابت چې حدیث یې قبول سي او ومنل سي، او کذب هم نه ده ثابت چې حدیث یې رد سي. په هغه باندې توقف سوی خو د یوې خارجي قرینې په ارتباط باندې د صدق تله درنه سي، یا یوه خارجي قرینه د دې حدیث سره راسي چې هغه باعث د دې وګرځي چې صدق خواته رجحت ورکړي. نو دغه حدیث د ځانګړي روایت په ارتباط باندې د توقف په حالت کې قرار لري، خو د دغې خارجي قرینې له امله ده د صدق یا د مقبولیت یا د منل کېدو پله یې درنه وي، نو د توقف له حالات یا له درجې نه د حسن درجې ته رالوړوي. او له څلورم قسم صحیح احادیثو څخه شمیرل کېږي. نو دې ته ځکه حدیث حسن لغیرهی وایي چې دغه چې له مقام د توقف نه یا له درجې د توقف نه د حسن درجې یا مقام ته رالوړ سوی دی، دا په خپل ځانګړي سند باندې نه دی چې دای پرې روایت سوی دی، بلکې د بلې طریقې یا د بلې خارجي قرینې په ارتباط باندې راغلی دی. نو حسن څه له توقف نه درجې د حسن ته راغی، خو ذاتي نه دی چې حسن لذاتهي ورته وایو، لغیرهی دی، یعنی له غیر لارې نه دی، له دغه درجې د توقف نه یا له دغه مقام د توقف نه یا له دغه حالت د توقف نه درجې یا مقام یا هغه چا ته راغی، حسن ته راغی. نو دې ته ځکه حسن لغیرهي وایي چې مقام د حسن ته راغلی دی، خو لغیر لارې نه دی، خپل ځانګړي روایت په ارتباط نه دی، بلکې د خارجي قرینې په اعتبار باندې ده دی د توقف له حالت نه حسن حالت ته راغلی دی. او بل څلورم قسم صحیح حدیث له جملې څخه شمیرل سوی دی یا شمیرل کېږي. څلورم قسم صحیح احادیث کوم دي؟ حسن لغیرهی دي، چې موقوف احادیث له مقام د توقف نه مقام د حسن ته یا درجې د حسن ته رالوړوي، خو هغه په څه شي رالوړي؟ ځانګړي روایت په اعتبار نه دي، د یو بلې خارجي قرینې په ارتباط باندې، چې د هغه خارجي قرینه څه شي سوی ده؟ د هغې په ارتباط باندې د ده صحت ثابت سوی دی، یعنی دا د صدق تله یې درنه سوې ده، یا یې د صدق خواته رجحت یا رجحان پیدا کړی دی، یا د صدق خواته رجحان عمومي. نو دې ته بیا حدیث حسن لغیرهی وایي. الله وکړي چې پرې پوه سوي یې. نو کوشش وکړئ چې نور هم مطالعه وکړئ، معلومات هم ډېر کړئ، ځان پرې پوه کړئ، که بیا هم نه یې پوه سوي پوښتنې وکړئ تر څو ښه پرې پوه سئ، او بیا په همغه لار باندې روان سئ په کومه لار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو ته امر کړی دی. الله مو دې په همغه لار باندې روان کړي. نو وایم والله اعلم، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.